مولان د ټیپرو او د مولو په شان ته خرص د خلک چې کوم دی د پولو د نالیو د ډانګې په سیاست کې اخته شوی دی. کتاب ولا کوم معاملو ولا دا د ارشاد مومند و نه درو نظر د خپل فخر افغان کامیاب کړی اے غیرت کی د ملکن پختنو د ان پی مسافر خان کامیاب کړی دا د ارشاد مومند و نه درو نظر د خپل فخر افغان کامیاب کړی اے غیرت کی د ملکن پختنو د ان پی مسافر خان کامیاب کړی اے غیرت کی د ملکن پختنو د ان پی مسافر خان کامیاب کړی زمونګه پټه پنځه کال حکومت کړې دي تاسو کته چې دروتی کله وزیر اعلی او د دې صوبې نو په هر ځای کې خوشحالي و او اس قسمه سدا سي رکاوټ نو تور شو ګوره نن منګي وګوره بیروزګاری وګوره د لا قانونیت وګوره پاشي وګوره اوس خو ټولې پټه راوښوي تاسو په دې فیسبوک باندې کتلې می چې د وامینې شل پټه کم جلوس اسلام آباد ته پرون نه بل ورتلې و نو زما په خیال چې دا غي په شان جلوس پچا نه بوتلی وی جام کې وبرا کده ګلاس سره مینه لګي جام کې وبرا کده ګلاس سره مینه لګي ارشاد مومن صاحب کله غاړه راکده بلچا سره مینه لګي کو میډل سکول دی دا لکانو میډل سکول دی زمانه په یو کیلومتر کې دو کورونه دی هغه ته په نیمه سکول دی خو زما په کلی کې نه خو سکول شته نه ډیسپنسری شته او نه یو بل داسې ترقیاتی کار چا کړی دی زه چې کله دا حمید رحمان حاجي صاحب ته ماته ټلیفون وکړ چې زه درځم او زه له ده سره په ایرپورټ باندې میلاو شوم نو ده ته ما اول دا خبره وکړله چې یاره زه خو ګورې سوشل بایکاټ کوم زه د سر الیکشن نه کوم پنځم پروګرام دی زمونږ چې د عوامي نیشنل پارټي د ملګرو غونډه کیږي پروګرام کیږي شمولیت کیږي دا پنځم پروګرام دی دین علاوه زمون کا ملګری چې ادي پاټه کې شامل شو د بابا باندې کاروان کې شامل شو زمونږ د ډډلې درالل د پښتنې د ډډلې درالل اوبې ته مبارکي وې ما داد ول ورکو ما چې ان شاء الله ډېر ښه په سلام وکړه او په دې په سلام ان شاء الله خوشاله چې د عوامي نشل پاټه حکومتو لالا دومره خو معمولی غونته یو رنگ بدرا کړی وي ایدر خان د انوستو ای د وزیر علاو ایدر خان د اسکولو د وزیر علاو ایدر خان د اسپیتالو د وزیر علاو ایدر خان د خلکو د خدمت وزیر علاو دا ډیر لوی ګناه شوی چې د اسکول د ایدر خان په وخت کې نه دی جوړ شوی زما په خیال دا زموږ د عوامي نشتل پاټې لري کمزوري ده چیرمین صاحب تاسو سره وعده کوم خدای پاک هغه شان بیا عوامي نشتل پاټې له حکومت او اقتدار ورکو نو د دې سټیج نه سره دا وعده کوم چې جرمین چې خوري تام ژوند لري خوري د مونږ ژوند لري چې تا ته وای چې رات په مونږ ته ځای خایې چې سکولونه باندې ته جوړ کو دلته ټول سکول یې به حیثیت قوم پښتانه یو زمونږ جب مورنه پښتانه دا او چې جب پښتانه دا نو مونږ به ساده ساده خبرې کوو چې دا جب چې مونږ ته مورنه جب وېو نو چې مورنه وته وېو نو دا به د مور غوند حیثیت لري دا د مور عمر مقام لري او د مور عمر عزت لري نو پکار دا چې دې جبلا او دې خپل ورولې له دومره مقام ورکو سمره عزت احترام چې موږ مور له ورکو اوس دغه جب سره ظاهر خبر زما پہچان دی دا زما وجود دی نو چې بیا پارٹی خپلو ما بیا ډل خپلو ما دا ظاهر خبر دا چې هغه ډل خپل کم چې کوم زما د جبې خبرې کوي کم زما د ولس خبرې کوي کم زما د خاورې د سوکالۍ خبره کوي کم زما د خاورې د ترقی او د عزت خبره کوي په کار چې د ډلې بنیاد دم چې دغه شانتلې لاس ورکم او چې کم شخصیت لا د کینډیډیټ په شکل کې لاس ورکوم په کار د طبقې وګورم رنگ نسل وګورم دغه کردار وګورم دغه ژوند وګورم دغه اعمال وګورم بیا ول لاس ورکم نو موږ فخر کوو د فخر افغان باچا خان په لوی او خستانه نظریه باندې چمن اغه نظریه راغستیره د پښتونونو کوسولو او جرولو بيټکونو لا لګیا یوزان رسو
او که د کینډیډیټ په شکل کې نن خبره کوو نو د خدای پاک لاک لاک احسان دی زموږ له مسافر خان یو ملنګ سړی او د یو خدای خدمتګار بچی د کینډیډیټ په شکل کې راکړی دی. دا د عوامي نیشنل پارټۍ د پی کې 19 لپاره د درګۍ تحصیل لپاره یقینا تحفه ده. تحفه که څوک یې ګڼئ دا د عوامي نیشنل پارټۍ تحفه ده. د پی کې 19 تحصیل درګۍ د خلکو لپاره خو دا موږ که تحفه وګڼله زموږ مسلې زموږ پریشانۍ دا به انشاءالله الله پاک د دې تحفې د راکولو په برکت باندې الله پاک رب العالمین واری کړي. خو که موږ خپله نظریه خپله کړه ده موږ ډېر د افسوس سره وایو موږ ډېر زیات په خفګان سره وایو موږ ډېرو کوڅو محلوله ځو حجرو بې ټکونو له ځو دا خلک چې کوم دی د پولو د نالیو د ډانګې په سیاست کې اخته شوی دی. وجه دا ده چې دلته تیر شوي ادوار راغلي دي تیر شوي اقدار راغلي دي دلته اقتدارونه تیر شوي دي هغه خلکو چې کوم دی دا خلک د پولو د نالۍ او د ډانګې په جنگ کې اخته کړی دی. نن که ته کومې کوزې له ورځې ماله د پول ونه کړو ماله د ډانګه ونه کړه ماله د کوڅه ونه کړه زه خفه یمه زه خوشحاله یمه موږ د دغې په بنیادونو باندې لګیا یو. هر کال موسمي خلک رانه جوړ شوي دي هر کال لګیا یو پاټۍ بدلو انشاءالله که خیر یو چې دغه ټول کینډیډیټ موږ وګټو په ملکنډ باندې زموږ راج راشي دا به د سرې جنډې راځي دا به د باچا خانۍ راځي که خیر وي دا به د ریئل پښتنو راځي دا به د ټیپیکل پښتنو راځي انشاءالله. او دا راج راشي او دا به ځان له بیا لاټي برنسان نه جوړو موږ ځان له خادمان خوښو موږ ځان له نوکران خوښو او دا نوکران به که خیر انشاءالله زمونږ وسایل زمونږ عزتونه زمونږ ورک شوي قدرونه دا به زمونږ کوڅو ته واپس راوړي که خیر وي ځان به پیژنو پردی جلسې نور په ګډاګانو نه ښایسته کوو نور چاته زنده آباد مرد آباد نه وایو موږ پښتانه یو موږ به د خپل قام دننه پښتانه ځان له مشران کوو که خیر وي او مشران کوو بیا نو ځان له به نوکرانو خادمانو خوښو انشاءالله که خیر وي موږ پردی اجرې نورې په ګډاګانو نه ښایسته کوو موږ پردی پولینګ سټېشن نه ښایسته کوو موږ به که خیر وي دا زما د قام نښه ده دا زما د ولس نښه ده موږ ته د پول نالۍ جنګ نه دی را په غاړه موږ ته د قام جنګ را په غاړه دی موږ ته د دې خاورې د وقار جنګ را په غاړه دی موږ ته د دې خاورې د عزت جنګ را په غاړه دی دا جنګ به ګټو که خیر وي موږ به ځان له شی نه ګټو موږ به ځان له پول نالۍ نه ګټو موږ به ټول پښتون قام او پښتنې خاورې له عزت ګټو انشاءالله که خیر وي په دې سوچ به را پاسېږو چې ما ټول پښتون قام له عزت وګټو ما ټولې پښتنې خاورې له عزت وګټو نو تاسو دا یقین وساتئ چې پول او نالۍ او ډانګه به زما په خپو کې پرتي انشاءالله که خیر وي. 31 مارچ دی 31 مارچ باندې به په سټو پای کې روزی په قطارونو کې به روزی زما خپلو کشرانو بچو ته خواست دی 31 مارچ به ټپې لګو په لاټینونو باندې انشاءالله که خیر وي او لاټین به کامیابو